زما تاریخ گوا دے زسال بیا دیگم رحم الله راوړ ګورو موږ د دې لپاره کوي او د دې لپاره خسته کو چې خلک ورته ګوري نه موږ یې خسته کو نو پریاکاری کې واقع شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې خبرې مبارکې زه ډېر زیات یېرېږم وجه دا دی چې دا پټ شرک دی ډېر لږ خلک د دې نه پاک دي ډېر لږ خلک الله د ریاکارۍ نه بچ ساتلي دي او ډېر زیات خلک په ریاکارۍ کې واقع دي الله دې موږ لرې ساتي د هغې نه بعد یې باب راوړی دی او دا هم د دې تېر شوي سره څه نه څه تړلی شوی دی باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا دا باب دې مسلې دپاره راوړی دی امام محمد بن عبدالوهاب رحمه الله وایي د شرک یو قسم دام دی چې انسان په خپل عمل سره دنیا غواړي په خپل عمل سره څه غواړي دنیا غواړي دا هم د شرک په یو درجه کې راځي ځکه بعضو علما وایي دا باب او دا ولنی یو بل سره تړلی شي ځکه چې ریاکار هم دنیوي مقاصدو لپاره لګیا دي په دې داسې مثال واله یو سړی ته پوښتنه کوي چې یو سړی په خپل عمل باندې دنیا څنګه غواړي مثال لکه یو سړی عبادت دې دپاره کوي چې پیسې پې وګټي لکه یو کس اذان کوي بانګ وایي او دا اذان اصل بنیادي مقصد دا دی چې زه پې تنخواه اخلم د سړی دنیا دپاره لګیا دی یا یو سړی حج کوي دې دپاره چې مال واخلي یا بل عبادت کوي دویم مثال پې دا واله لکه یو سړی مرتبه غواړي عبادت کوي لګیا دی علم کوي علم هم عبادت دی علم د څه دپاره کوي چې ما ته اوچتې ډګریانې میلاو شي او خلک مې عزت شروع کړي او ما ته یو غټه مرتبه میلاو شي دې ته وایي په خپل عمل سره دنیا غوښته او دا راته ناشنا مثال ذکر کوم عبادت د دې دپاره کول چې الله زما نه مرضونه او مصیبتونه ختم کړي دا هم په دې کې دننه راشي د دې دپاره عبادت کول چې صرف په زما نه د بیماري لرې شي الله رضا یې مقصد نه دی داسې خلک شته که نشته سپینه ټوپۍ چې په سر کړي اجامت دی او ابتې چې غټ کړي د څه دپاره لګیایي چې د مصیبت ختم شي بس تلاوت کول د دې دپاره چې پیسې ډېرې وګټم کاروبار صحیح روان شي ځان نه به داسې ښه سړی جوړ کړي سهار کې چې د دوکان کولو کړي نو تلاوت پکې ولګي 9 بجو ټینګ کړو ته بیا سندره ور واچي لکه دا یو نیم سړی لکه مطلب دی چې الله له دوکه ورکوو داسې کارونه کوي لکه سړی چې د ماشومانانو سره کوي ته به وایي چې الله د ده په زړه نه دی پوه او الله د په زړه نه دی عالم او ځکه سپیره او ذلیله ګرځي نو که یو سړی دا ووایي چې دا خو حدیث کې راغلی دی چې صدقې ورکوي د صدقو سره مصیبتونه ختمېږي نو بیا دې باره کې به څه وایو مونږ وایو خو مطلب دا دی چې ته صدقه د الله دپاره ورکوه الله به درله اجر هم درکوي مصیبتونه به درهم ختموي هلته بنیادي اراده د څه ده او د اجر او د ثواب ده او دلته بنیادي اراده هغه د دنیوي فوایدو دپاره ده په دواړو کې فرق دی چې څه عمل کې د الله دپاره یې کوه الله به درته هر